دا لوی وبخون کې خدای پاک په سپیشلی نامو د کابل نیوز درنو لیدونکو ستړي مشه د نن خبرونې ته مو هرکلی وایم. د نن خبرونې موضوع مو د ډالرو بیل وړوالی او په مارکیټ کې د ډالرو کمښت او ترڅنګ په بازارونو کې د افغانیو بېساری کمښت او هم دې ترڅنګ د افغانیو زړوالی دی. په بحث کې راسره ښاغلی دریاخان بهیر او همدارنګه ازرخش حافظي دي. دواړو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. ستړي مشئ، په خیر راغلی. حافظي صاحب، تاسو ته هم ښه راغلاست وایم. سلامت اوسئ، کور ودان. تاسو ته هم سلامونه وړاندې کوم. مننه کوم. کور مو ودان. لکه څرنګه مو چې موضوع یادونه وکړله، نن سبا په بازارونو کې د ډالرو د لوړوالي څخه د خلکو شکایتونه زیات شوي دي او دې ترڅنګ د افغانیو په مارکیټ کې د افغانیو د بېساري کمښت او همدارنګه د افغانیو زړښت مسله هم رایاده شوې. نو که لومړۍ پوښتنه بهیر صاحب ستاسو ته متوجه شي چې ولې د هیواد په بازارونو کې ډالر بیه لوړیږي او علتونه به یې څه وي؟ لوی بخونکي خدای په نامه ما درناوی تاسو ته د بحث قدرمند میلمه حافظي صاحب ته او تاسو طریق تاسو ټولو لیدونکو اوریدونکو ته بې له شکه چې د وروستي تحولاتو نه البته دیارلس میاشتو نه راپدېخوا د افغانیو ارزش د ډالر په مقابل کې یا خپل نوسانات یې درلودل خو تر یو حد پورې په څو وروستیو میاشتو کې دا کنټرول شو. د ده عمده دلایل دا دي، یو دا چې مرستې بهرنۍ مرستې چې افغانستان سره پخوا کیدلې د هغه کمښت د افغانستان ته البته دا کافي اندازه خپل تاثیرات یې درلودل او د ده تر څنګ یو تعداد خلک چې خپل کار یا خپل بزنس په مسؤول ډول البته نه ویني یا نه هلته مسؤولیت د دوی د کار دپاره نشته، دوی هم کوشش کوي چې هغه خپل اندازه ارز خارجي ارز چې دوی موجود دی دوی کوشش کوي چې هغه ځان سه حفظ وساتي او بازار ته نه وباسي. په اصطلاح په د اقتصادي څرخې کې نه شامله یي په دې دلیل چې هلته مسؤولیت موضوع مطرح ده او د ده تر څنګ کاروبار په افغانستان کې کم شوی دی. بهرنۍ سرمایه ګذاري په افغانستان کې تقریبا صفر ته تقرب کړی. داخل دننه په هیواد کې هماغه تولیدي کارخانې چې وې هغه هم د هغو کارونه یو تعداد کارونه یې ټپه ودرېدل، یو تعداد نور هم کارونه یې ډېر دروکوڅه مواجه شول. البته د کارو سدي او مقدار یې ډېر زیات کم شو. دا هم یو دلیل کیدای شي د ده تر څنګ د افغانستان په مجموع کې د افغانستان د خلکو د عاید د سطحې راټیټېدل دا خپل هغه عمده په ټوله کې هغه عمده مسایل وو چې هم د افغانیو د ارزښت کمېدو پیسې کې خپل تاثیرات درلودل او هم د ده تر څنګ د دغه پیسو کمښت د بازار نه زیات کوشش کوي خلک کوشش کوي چې هغه اندازه پیسې چې دانوسه لري هغه پیسې ځان سه وساتي. په دې چې د افغانستان خو وضعیت ګوره چې د افغانستان اقتصاد زیاد د سیاسي مسایلو سره تړاو لري، تر هغه وخته چې دغه سیاسي بېثباتي یعنی د افغانستان حکومت بنده شکل دوام پیدا کړه دا د نړۍ لخوا په رسمیت ونه پیژندل شي او دا ستونزې موجودې او افغانستان په همدا سیاسي او اقتصادي تجرید کې اوسېږي، نو بې له شکه چې خلک هم خپله یا په ټوله کې هغه خصوصي سکتور یا پانګوال زیاد زړه نه ښه کوي چې خپل امکانات اقتصادي امکانات چې لري هغه د دغه اقتصادي څرخې په حرکت کې شامل کړه. نو دغه موضوع ټول به استده شوي دي چې د پیسو د افغانیو د خارجي ارز په مقابل کې په تېره بیا ډالر په مقابل کې خپل قیمت د لاسه ورکړه. او د ده تر څنګ بله مسله دلته مخکې تاسو یاد کړئ، د افغانیو کمښت په بازارو کې د تېر د جمهوریت په وروستیو کلو کې افغانستان البته د پخواني رژیم د کوشش درلوده چې هلته پیسې چاپ کړو په دې چې هغه اندازه چې ضرورت و چې د افغانستان پولیس سیستم کې پیسې باید موجود یا پیسې کافي نه وي. خو هغه ستونزې چې د مرکزي بانک او د پارلمان ترمنځ البته د احمدي او د پارلمان ترمنځ په ټوله کې د اجرایه قوې او د مقننې قوې ترمنځ هغه ستونزې چې موجود دي دغه پیسو د چاپ لپاره چې هغه کوشونه چې وه کوشونه پاتې شول یعنی نهایي نه شول پیسې چاپ نه شوې. افغانستان کې د افغانیو مقدار چې په بازار کې باید په ترخش کې وای هغه مقدار کم شو او د ده تر څنګ یو مقدار زیات افغانۍ مندرسې شوې. هغه کافي نظارتونه چې باید شوي و یا دغه پیسې چې د بازار نه هغه پیسې چې
البته د چلش نووزی یا مندرس کیږي داغه راټولول او بیرته هغه داغه حریق کول. دغه مسایل ټول دغه ستونزې وي چې باید زده شو چې هم د افغانۍ د خپل ارزش د نورو اثارو په مقابل کې لاسه ورکول دي، تر څنګ د خپله د افغانۍ کمښت هم په بازار کې په زیاته درجه په یو زیات حد باندې محسوس شي. بالکل، مننه بهیر صاحب. حافظی صاحب که تاسو ته راشو همدغه پوښتنه له تاسو هم مطرح شي، لکه څرنګه چې بهیر صاحب ورته اشاره وکړل، هغه همده دلایل د وړاندې کړل لکه د مرستو کمښت دی، د کار نه مسؤنیت دی. تاسو ته فکر کوئ چې دغه مسایل څومره اندازه او په څومره اندازه دغه تاثیرات اچولی شي د افغانیو په ارزښت باندې، او دې تر څنګ په بازارونو کې د ډالرو د لوړېدو او د ډالرو د نه پیدا کېدو په برخه کې؟ سلامونه او نیک هیلې تاسو ته، ستاسو درنو همکارانو ته، همدارنګه ښاغلي بهیر صاحب ته، او د کابل نیوز د تلویزیون محترم اوریدونکو ته. زه د بهیر صاحب خبرې تر ډېره زیاته بریده تاییدوم، د دوی خبرې صحیح وي، خو زما له نظره څو نور اساسي مسایل هم شتون لري. یو دا چې صادرات چې دی د اثاري د اثارو ترلاسه کولو یو منبع ده، او زموږ صادرات مخکې په ډالرو کېدلې. اوس مهال د تاثیراتو له مخې اکثرا زموږ صادرات د منطقوي کرنسۍ په حساب کېږي. د مثال په توګه لکه چې ښاغلی شهباز شریف وویلي، 2.5 میلیارد ډالر شاوخوا د افغانستان د سکارا د له امله دوی سپما کړي وو یا خپل اثاري بیلانس یې ترمیم کړي ول. که چیرې دا په ډالر خرڅ شوي وای، زموږ مقدار د ډالر چې په ملي مارکیټ څخه موږ په ډالر شیان رانیسو، د توازن لپاره یو اهمیت درلودل، او متاسفانه دا هم په کلدار خرڅ شو او د افغانۍ پر ځای کلدار لپاره ګټور تمام شو. دوهم دلیل یې زما له نظره دغه دی چې اعتماد د بزنس ایکالوژي له مخې یا روانشناسي اقتصادي له مخې خلک زړه نه ښه کوي چې دلته خپل پیسې مصرف کړي یا پانګونه وکړي. دوی د راتلونکي څخه هیریږي او د فضا مسؤول ځان ته نه بولي. یوازې امنیتي ستونزه یادیږي حافظي صاحب په دې برخه کې، که خلک ویره، تاسو یادونه وکړله چې خلک ویریږي، که پخوا ویره وای نو خلک به له دې ویرېدل چې جګړه ده او اقتصادي وضعیت خراب دی. اوس خو په هیواد کې جګړه هم نشته، ده هیواد خپلواکۍ ته رسېدلی دی، ولې اوس خلک ویره لري؟ ویره په څه کې ده؟ امنیت خو ډېر مهم دی د هر هیواد لپاره، او د مثال په توګه د انسانانو د ژوند د ساتنې لپاره او د هغوی د مال او حیثیت او ناموس د ساتنې لپاره اهمیت ډېر اړین دی او ډېر اهمیت لري، ولې کافي نه دی. د هغه تر څنګ باید د اقتصادي ودې لپاره اسانتیاوې برابر وي، چې متاسفانه د له امله چې افغانستان حکومت د په ملي ټولنو کې په رسمیت پېژندل شوي نه دي، او خپل مناسباتو کې ډېر محدودیت سره مخامخ دي، او دا د افغانستان عمومي امکانات کموي. او دوی د یو مقتدر ملي دولت، رسمي دولت په حیث نشي کولای چې په بین المللي مسایلو کې ګډون وکړي. تر اوسه پورې دوی په ملل متحد کې نمایندګي نه لري، او ډېر سفارتونه دوی په واک کې نه دي، په شمول د افغانستان سفارت په واشنګټن کې. نو دا ډېره ستونزه ده، د ملي امکانات ډېر ټیټوي او کموي. د دولتونو وظیفه دا دی چې ملي امکانات زیات کړي، او د اقتصادي ودې لپاره او د کار د ایجاد لپاره، د فقر د بین وړلو لپاره پانګونې ته ضرورت شته. پانګونه هغه هیواد سره نه شي کېدلی په لویه کچه کوم چې په رسمیت پېژندل شوي نه وي. دا په دې کې بینالمللي قوانین شتون لري، نور کنوانسیونونه موجود دي، او بل د سویفت د سیستم څخه محرومېدل د افغانستان چې د نړۍ مالي اقتصاد دې سیستم یوه برخه ده، دا هم ډېر ستونزمن دی افغانستان ته. دا هم پانګوال هیروي، دوی زړه نه شي ښه کولی چې دلته بیا پانګونه وکړي. او بل دا چې د اقتصادي ودې لپاره موږ د مادي منابعو تر څنګ معنوي منابع، یعنی علم ته، پوهې ته
او د بشري نیرو ته ضرورت ورو اکثرا د ځوانان چې دل تحصیل کړی ول او تر یو بریده پورې وو مسائل باندې پوهول اکثرا پس له سیاسي بدلون د افغانستان څخه بهر ته کډوال شول. اوس هم که تاسو د ځوانانو صف د پاسپورت په ریاست کې وګورئ په ورځ کې په زرهاو خلک غواړي چې د افغانستان څخه ولاړ شي. دوی مسؤلیت ته ضرورت لري، دوی غواړي چې په حاکمیت کې ونډه ولري او که چیرې دا انحصار له بین لاړ نشي او د یو سیاسي حرکت د قبضې څخه حکومت پراخ بنسټه نشي او خلکو ته یاده نشي دا لړۍ به روان وي او دا په خپل د ویرې اساسي لامل دی. مخکې خو ناامني و، مخکې اوس هم متاسفانه ناامني شتون لري، داسې نه دی چې بالکل قطع شوي دي. تاسو ته په غرب د کابل کې په هغه ښوونځي باندې برید او مخکې په جوماتونو کې په کندهار کې په کندز کې په ننګرهار کې او په نور ځایونو کې اوس هم نارامي شتون لري، اما د پخوا په پرتله ښه شوي دي. ولې دا کافي نه دي؟ باید افغانستان یو مقتدر ملي مشروع ادرس ولري ترسو دنیا په هغه باندې اعتماد وکړي او د پانګونې لپاره او نور مرستې لپاره زمینه برابره شي. اوس متاسفانه دا امکانات شتون نه لري او افغانستان په یو ډیر بد ضعیف موقف قرار لري. مننه حافظي صاحب. بهیر صاحب، که دې مسلې ته راشو چې د افغانیو پر وړاندې د ډالرو بیې لوړېدلو سره په بازارونو کې د خوراکي توکو او نورو نفتي موادو بیې هم لوړې شوې دي، د دې کنټرول لپاره څه کول پکار دی؟ اوسنی حکومت ته څه کول پکار دی او دې تر څنګ خلک باید څه وکړي چې تر څو د افغانۍ خپل هغه ارزښت له لاسه ورنه کړي او بیې هم کنټرول شي؟ زه د تایید او په ادامه غواړم اضافه کړم، وروسته د هغه مشخصا تاسو ته وخت راځم. د دې تر څنګ چې اسلامي امارت دی ونه کولی شول چې د خپل هغه صادراتي اقلام په تېره بیا ډبر وسکاره چې دوی باید په خارجي اسفارو لکه په ډالر باندې پلورلی وی په پاکستان باندې، اما دوی په کلدارو یې وپلوره. د ده تر څنګ چې افغانستان ته ضرر وشو، زموږ د ګاونډي هېواد دوام کې زیاته ګډه وشوه. یعنی دا د یو مثال دی، دا یو بېلګه ده. دا رقم ډېر نور اقلام دي، ډېر نور موارد دي چې په هغه باندې باید کار وشي او دنه باید دوی تجربه ترلاسه کړي چې په څه ډول دوی وکولی شي د افغانستان لپاره د خارجي ارز او معتبر خارجي ارز مسیر افغانستان لپاره خلاص کړه. د ډالر او د یورو د دغه معتبر ارز زموږ تاسو یو زیات تعداد هغه صادراتي اقلام لکه زموږ تاسو یو وچه میوه ده، تېره بیا جلغوزي دي یا هندسې د نور شیان دي، زموږ غالۍ دي، دغه مسایل دي. دوی د دغه صادراتو لپاره زمینه مساعده ول چې تا د افغانستان د مارک د افغانستان برند په اساس باندې یا د افغانستان په ادرس باندې دا صادر شي چې هغه لکه واکرو کې شي کېدل صادرېدل او بېرته افغانستان ته د خارجي ارز البته ډالر د راتګ زمینه مساعده شي. ځکه دوی پاتې راغلي دي، دا مسایل ته باید اساسي توجه وشي. څه شي موږ ضرورت لرو؟ موږ افغانستان کې خارجي ارز ته ضرورت لرو، ډالر. او زه تر څنګ باید موږ د خپل دغه ذخایر باید دغه شي په اصطلاح غني شي چې موږ وکولی شو رقابت کولی شو، حداقل د خپل د پیسو ارزښت وساتلی شو. په دې باندې تاسو فکر کوئ که چیرې دغه نقدي مرستې چې په هر اونۍ کې تقریبا دېرش او دودېرش میلیونه ډالر شاوخوا کې افغانستان ته کېږي، چیرې دغه قطع شي د افغانستان د پیسو او ارزش به د خارجي اسعارو په مقابل تېره بیا د ډالر په مقابل کې به څومره افت وکړه؟ یعنی د دغه بدیل لپاره باید یا د دغه موضوع د کنټرولولو لپاره باید کافي اندازه کار وشي. دغه مسایل ته البته توجه پکار ده. دا باید د سیاسي او اقتصادي بینش په اساس باندې یو تخصصي عمل یا طرحه باید جوړه شي او دا په اساس باید عمل وشي. دا یو مسله. دویم، موږ او تاسې ګورو په وجود یو تعداد هېوادو کې البته په ندرت لیدل کېږي چې د ده تر څنګ چې تقاضا په بازار کې کمه وي نرخونه هم ډېر لوړېږي. دا هغه رکود اقتصادي یا بد وضعیت دی. موږ او تاسې ګورو چې افغانستان مارکېټو کې متاسفانه د تقاضا صرف د خوراکي موادو ته یو اندازه تقاضا موجوده ده. نور مواد که چیرې نور اقلامو ته موږ فکر وکړو، مثلا ساخت ساز ساختمانی، دغه مسایل ته اون زیات بازار ښه نه دی، یعنی تقاضا نشته. صرف د خوراکي دغه اولیه مواد چې باید زیات
هغه ته خلک اړتیا لري، هغه یو اندازه تقاضا شته هم دده، تر څنګ بیا هم موږ ګورو چې بیا هم قیمتونه لوړ دي. په دې مانا چې موږ د خپلو پولي سیاست ښه حفظ کړی دی، ښه تنظیم کړی هم نه دی، او ښه یو منظم پولي سیاست موږ بازار کې جوړ کړی نه دی او تطبیق کړی هم نه دی. دا مسله هم کولی شي چې په دغه موضوعاتو باندې خپل تاثیرات ولري. دلته د دولت مسؤلیت دی چې دوی باید هم بازار کې په هغه اندازه چې امنیتي لکه د امنیت مسله چې تاسو یاد کړه، صرف دلته د فزیکي امنیت مسله نه ده چې فزیکي امنیت تامینی او خلک راشي خپل کاروبار او خپل انویسمنت یا سرمایه‌گذاری په افغانستان کې، صرف دا کار ضرورت نه دی. دلته باید روانی مسؤلیت هم باید موجود وي، دلته باید حقوقي مسؤلیتونه باید موجود وي، دلته یو څوک راځي سرمایه‌گذاری کوي که داخلي یا که بهرنی، باید د هغو دپاره دا مسؤلیت موجود وي، هغو باید دا اطمینان حاصل کړي چېرې هلته څه ستونزه پېښېږي، د دوی سرمایه به د دوی د لاسه نه ځي، یعنې خساره به دوی ته نه واردېږي. دا مسؤلیتونه صرف دا نه دی البته چې موږ فزیکي مسؤلیت غلا نه وي یا رشوت نه وي، دلته نور جانبی نور مسائل دي چې هغه ته هم باید توجه وشي. بلکل بهیر صاحب، مننه کوم. کور مودان، که دې مسئلې ته راشو چې اوس وخت کې د هیواد سیاسي او امنیتي ناخوالې د افغانیو په ارزښت څومره بده اغیزه کړې ده، یا هم که خدای مکړه یعنی هیواد بحران طرف ته لاړ شي، یعنی هغه امنیتي وضعیت لا خراب شي خدای مکړه، نو د خپل افغانۍ په خپل ارزښت څومره له لاسه ورکي، او د دې کنټرول لپاره او د دې پارسوب د مخنیوي لپاره څه کول پکار دی؟ افغانستان کې فعلي وضعیت، البته فعلي اقتصادي وضعیت چې ګورو، دده عوامل سیاسي عوامل دي، صرف اقتصادي عوامل نه دي، سیاسي عوامل دي. او د سیاسي عوامل یا سیاسي موانع موږ کولی نه شو چې په اقتصادي چلندو باندې یا په اقتصادي کړنو باندې هغه موږ حل کړو یا برطرف کړو. د سیاسي موانعو دپاره باید سیاسي برخوردونه وشي، سیاسي تعاملات باید وشي، تر څو چې سیاسي مسائل حل شي او د اقتصادي مسائل لپاره زمینه مساعده شي. اوس تاسو ګورئ د غټه اساسي مسله هم دا ده چې د افغانستان البته د موجود نظام یا د اسلامي امارت په رسمیت نه پیژندل د نړۍ لخوا، دا غټه اساسي مسله ده. هر هیواد اوس چې هیوادونه نه غواړي چې د افغانستان سره البته تعاملات ولري، دوی پوهېږي په دې چې ټول هیوادونه هغه کنوینسیونونه چې هغو امضا کړي دي، د هغو ته هغو مجبور دي چې رعایت وکړه. تاسو فکر وکړئ د افغانستان د فعلي نظام سره، د اسلامي امارت سره، چین، روسیه، دغه هیوادونه ښې اړیکې لري تقریبا، اما دوی نه راځي هغه غټې اقتصادي پروژو کې دوی سره قراردادونه نه امضا کوي، په دې دلیل چې هغو د هغه لاسلیکونه کنوینسیونونو کې چې هغو ملحق شوي دي، دا هغه جهاني کنوینسیونونه، دا هغه نه دوی عدول کولی نه شي، د هغه نه وتلی نه شي. یعنې په ټوله کې مجموعا دلته یو چتر دی چې دا چتر دا قوانین نه څوک وتلی نه شي. نو د دغه موضوعاتو د حل کولو دپاره ضرور دی، دا اړینه برېښي چې اسلامي امارت خپل دننه دلته یو داخلي مشروعیت رامنځته کړه، د خپل د نظام او د حکومت مشروعیت د خپل د خلکو نه واخلي، او دغه مسالې لا باعث ده شي. البته بې له شکه چې دلته د خلکو اساسي ابتدایي حقوق دي چې هغه باید ورکول شي، تر څو چې داخلي مشروعیت او داخلي اجماع رامنځته شي، او وروسته د دوی اقدام وکړه د نړۍ نه خپل البته ځان په رسمیت وپېژني، په نړۍ دوی په رسمیت وپېژني، تر څو چې دغه مسله ونه شي، نه د غټو پروژو دپاره زمینه مساعدېږي، نه د خارجي یا بهرنۍ سرمایه گذاری د پاره زمینه مساعدېږي، او نه د خارجي ارز د راتک د پاره افغانستان ته زمینه مساعدېږي. نو دغه مسایل باید سیاسي مسایل په سیاسي شکل باید حل شي، یعنی هر راهکار موږ د خپل راهکار سره موږ کولی شو، مننه کورموادان. بهیر صاحب، حافظي صاحب، که تاسو ته راشو، ستاسو نظر واخلو چې اوس وخت کې که د افغانستان اسلامي امارات له نړیوالو سره تعامل ته ونه رسېږي، څه فکر کوئ د افغانیو په ارزښت به څومره بده اغېزه وکړي، او په ټول کې د هیواد پر اقتصاد به څومره بده اغېزه وکولی شي؟ د افغانۍ ارزښت ډېر خپل قیمت د لاسه نه دي ورکړي تر اوسه پورې، په دا دیارلس میاشتو کې تقریبا 10% راټیټ شوي دي، او دا د ګاونډي هیوادونو په پرتله هم لږ دي. ولې دا د دې برکته څخه دی چې موږ هلته 9 میلیارد ډالر زیرمې لرو، او هغه پیسې هلته په امریکې کې او په اروپا اتحادیه کې د پیسې د اعتبار لپاره ایښودل شوي دي د قرارداد له مخې.
تراغه بریده پوری شغه پیسې شتون لري دا اعتبار دی افغانۍ ډیر نچتیږي کاغه پښتونونه شتون نه لري یو ډالر دی یو لک افغانۍ په مقابل لکه افغانۍ دوره دی طالبانو او د مجاهدینو د نویم کلونو په وخت کې دا راچتیږي او دا یو سخت نورین زمونږ بحراني اقتصاد ته بیا واردیږي په دوهم دلیل دا داخلي منابع هم نسبی خپل اثرات لري د مثال په توګه کې چیرې زمونږ صادرات زیات شي مونږ یو څه رسمي او بربند صادرات لرو یو څه غیر رسمي عواید هم لرو د مثال په توګه د تریاک پیسې چې دي او د غنور نشي ټکو پیسې هغه چې پته زی خو پیسې بیا راوړي کنه بیا په سخت اسوارو کې خرڅیږي تقریبا په کال کې 2.8 میلیارد ډالر څخه نیولې تر 3 میلیارد ډالر افغانستان ته راسي هغه پیسې په هیڅ سایه کې نه راځي او یو دلیل دی د دې چې د افغاني اوسم یو څه سبا ساتل دي د تریاک برکت هم دی او دغه تر څنګه د مشت افغانان په بهر کې چې قرار لري په کال کې د زمونږ د تحلیل لمخې او زمونږ د سروې لمخې 1.1 میلیارد تر 2 میلیارد ډالر پورې خپل کورنۍ سره مرستې کوي دا پیسې هم هغه پټ عامل لامل دي چې زمونږ اساري بیلانس ساتي او د افغاني د تقویل لپاره ګټور دي ځکه چې هر وخت دا په ډالر کې را انتقالیږي او ډالر بیا په درنه په هیواد کې په افغانۍ بدلیږي مننه حافظی صاحب کدی مسلې ته راشو چې د افغانیو د ترویج د فرهنګ د ترویج فرهنګ د لپاره څه کول پکار دي ځکه چې اوس وخت کې په بازارونو کې که وړو سوداګریزو راکړې ورکړې نو نیسو تر لوی راکړو ورکو پورې ټول ډالر کارول کیږي بهرني اثار کارول کیږي یان یورو کارول کیږي د افغانوی د فرهنګ د ترویج لپاره څه کول پکار دي بل خصوص بیا د افغانستان اسلامي امارت ته چې دوی باید څه وکړي تر څو په بازارونو کې د افغاني رواج سي او راکړه ورکړه پیوشي د پخوانی حکومتونو په وخت کې او اوسنی وخت کې دا قوانین د اقتصاد بدلون نه مومي د مثال په توګه 2+2 څلور کیږي دا د افغاني اهمیت او پرستیج ساتنه او د هغه د ترویج په مارکیټ کې دا د حق حاکمیت ملی د افغانستان یو برخه ده متاسفانه ډیر کلونه کیږي چې په ګاونډي ولایتونو کې پاکستان سره کلدار چلیږي او ایران سره کوم ولایت چې هم سرحد دی هلته ایرانی تومان چلیږي دا په خپله پر افغاني باندې هم نه یوازې اقتصادي اغیزه لري بلکې ډیر سیاسي منفي تاثیر هم لري او د افغانستان پرستیج ته او د ملي پیسې ته د زیان رسوي موږ وار وار دا وختونه کړی و چې اجازه مو ورکوي په هیڅ ځای د دنیا کې دا نشته دی نه په امریکا کې نه په جرمني کې نه په دوبۍ کې نه په هیڅ هیواد کې څوک د مارکیټ کې په بهرنۍ پیسو باندې شي نشي اخیستلای او دلته په افغانستان کې د افغاني پر ځای کلدار چلیږي حتی په هټیو کې په دوکانونو کې په رستورانونو کې ایرانی تومان چلیږي او ډالر بیا په لوی معاملاتو کې لکه کورونو اخیستلو خرڅلاو او نور لوی معاملې چې دي مثلا د تیلو اخیستل او خرڅلاو ټول په دلار کېږي او دا په خپل د افغاني د ساحت د نفوذ څخه کموي او په یو محدودیت کې قرار نیسي او په خپل د دې لامل ګرځي چې افغاني د نورو په اثر په مقابل کې سقوط وکړي مننه کور مودان کڅام د خبرونې وخت ډیر کم دی او د پای شي بده ک بهیر صاحب تاسو راشو او یو لنډ پښتنو کولن ځواب راتراکي چې اوس وخت کې په بازارونو کې بانک نوټونه ډیر زړه شوی دی کنه او د ترڅنګ د بانک نوټونو د زړښت مسله په د افغانیو پر ارزښت څومره بد اغیزه کولای شي کله چې مرکزی بانک خپل مسولیتونه البته په ډول سره ورسي د دوی مسولیت دی چې دوی هغه زړه مندرس نوټونه د بازار نه راټول کړي او هغه هغه کې چې په تاریخي غیري کا خود د ترڅنګ بدیل هم باید ولري چې پرته بدیل د بازار ته تزریق شي او افغانستان د پیسو چاپ دو په لحاظ د پیسو چاپ صلاحیت نه لري نشي کولای چې د پیسو چاپ په نوکه بدای چې دوی کوشش وکړي
خلکو ته دغه عامه پوهاوی د طریقه خلکو ته د تقسیم کړي د پیسو ساتلو کې څنګه چې د خارجي اثر ساتي داخلي د افغاني او د ساتلو په برخه کې دوی باید خپل مسؤلیت پر ځای کا ترڅو چې موږ وکولی شو د خپل افغاني او موږ ملي هویت دی هغه باندې دغه نه ښه ګټه پورته کړو دغه په ښه ډول یې وساتو دغه مسایل ته باید زیات توجه وشي خو په ځکه تر کوم د اساسي حل دپاره باید بیا هم ټول مسایل هماغه ته راګرځي چې دا حکومت څه یو حکومت وي چې ټول افغانستان په هغه کې خپل ځان وویني او دا د نړۍ لخوا په رسمیت پېژندل شي تر څو چې موږ د پیسو برخه کې هغه پیسې چې د سرکل نه وځي البته چلش نه وځي بېرته د هغه په ځای د نوي پیسو د چاپ او د هغه تضیق په مارکېټ کې مننه تر څو چې خلک خپل او یو مسله لکه مخکې تاسو یاد کړئ یو تعداد سرحدي ولایتو کې هم چې خارجي اسعار یا د موږ د ګاونډیانو پیسې چلیږي یو دلیل دا دی چې هلته د افغانیو کمښت دی نو که چیرې افغانۍ کافي اندازه وافر اندازه موجود وي بیا د مخه هم نیول کور مودان مننه کوم ښاغلی دریاخان بهیر او هم دې تر څنګ زرخش حافظي صاحب د اقتصادي شارو شنون کې چې په موږ سره د نن خپرونې په بحث کې ګډون وکړ ډېره زیاته مننه کوم کور مودان درنو لیدونکو له تاسو هم ډېره زیاته مننه کوم کور مودان د نن ورځې خپرونه همدلته پای ته رسیږي که څه هم د نن ورځې خپرونې موضوع د په هیواد کې د ډالرو د بیې لوړېدل او په د افغانیو بانک نوټونو د کمښت او زړښت مسله وه نو په کار همدا دی چې د بانک نوټونو له زړښت نه په جدي ډول ډډه وشي تر څو وکولی شي چې حکومت هم دې برخه کې جدي پاملرنه وکړي تر څو دغه د افغانیو هغه خپل ارزښت بیرته ترلاسه کړي نو یو بله مسله دا یادیږي چې د افغانانو تر ټولو لوی اندېښنه دا ده درنو لیدونکو چې کله بازار کې د ډالرو بیه لوړیږي ورسره د نفتي او خوراکي توکو بیه هم لوړیږي نو په دې برخه کې موږ هم له د افغانستان اسلامي امارات له حکومت څخه غوښتنه ده چې دغه نرخونه کنټرول کړي او بازار کنټرول کړي نو مننه کوم کور مودان چې له موږ سره مو ملتیا وکړه تر بلې خپرونې چې زه محب الله حنیفي درته زیرېږم په لویو بکونکې خدای پاک مسپرم لوی الله مل شه ښه وخت خیر چاره